سلامونه، وخت بخیر. یوه بله پوښتنه رانه شوې ده. وایي ډاکټر صاحب ته خو وایې اما ځان بدلول سخت کار ده. دا معمولا ډیری خلک وایي په کومنټونو کې، په مختلفو ځایونو کې چې ډاکټر صاحب ته وایي چې ځان بدل کړه، اما دا ډیر سخت کار دی. زه غواړم دا ډیر لنډ ځواب کوم. که چیرته د ځان بدلول اسانه کار و نو ولې باید ارزښتناکه و؟ که چیرته تاسو وشئ کولی په خپل ژوند کې بریا ته په اسانۍ ورسیږئ نو ولې بریالي کیدل باید مهم واوسي؟ که چیرته تاسو وشئ کولی په ژوند کې په اسانۍ سره پیسه داره شئ نو ولې ټول خلک به اوس پیسو پسې وه؟ ولې باید پیسې بیا ارزښت ولري؟ که چیرته تاسو وشئ کولی په خپل ژوند کې د یو کور خاوند شئ او په اسانۍ سره د کور خاوند شئ نو ولې ډیری خلک اوس بېکوره دي؟ که چیرته تاسو وشئ کولی په خپل ژوند کې په اسانۍ سره خپل فیزیک جوړ کړئ، خپل سکس پیک جوړ کړئ، خپل اندام جوړ کړئ نو ولې اوس ډیری خلک زما غوندې ډنګر دي؟ هغه شیان چې په خپل ذات کې خاص دي د هغوی لاسته راوړل سخت دي. هر هغه شی چې اسانه دی بیا هغه ارزښت نه لري. نو دا چې یو څوک وایي چې یاره ډاکټر صاحب د ځان بدلول سخت کار دی، سخت کار دی ځکه خو مهم دی، سخت کار دی ځکه خو تاته ارزښت لري، سخت کار دی ځکه خو تاته د خوشحالۍ احساس درکوي، سخت کار دی ځکه خو تا آرامولی شي، سخت کار دی ځکه خو تا بریا ته رسولی شي. اسانه کارونه چې کوم دي هغه تا بریا ته نشي رسولی. اسانه کارونه چې کوم دي هغه تا نشي خاصولی. په سخت کارونه دي چې تا خاصولی شي. که چیرته تاسو یو فلم ګورئ، د فلم په جریان کې تاسو د فلم هلک ګورئ، د فلم هلک د سختیو نه تیریږي، د بدماش سره مخ کیږي، د فلم جنۍ په هرو سختو شرایطو کې بالاخره لاس ته راوړي ځکه خو د فلم هلک دی. نو که ته ماته وایې چې والا ډاکټر صاحب زه غواړم د فلم هلک اوسم، په داسې شرایطو کې چې نه غواړم د فلم جنۍ واوسي، په داسې شرایطو کې نه غواړم د فلم د بدماش سره مخامخ شم، په داسې شرایطو کې چې نه غواړم د فلم هلک غوندې جنګ وکم، نو خو بیا ته د فلم هلک کیدی نشي. د فلم د هلک کیدو دپاره اساسي شرایط هم دا دي چې باید د سختیو نه تیر شئ. یو مثال در کوم. معمولا یوه خبره چې زه غواړم وکم، 3 پوښتنې د ځان نه وکئ. که چیرته تاسو د دې 3 پوښتنو جواب ورکه تاسو کولی شئ په خپل ژوند کې د هرو سختیو نه تیر شئ. لومړۍ پوښتنه دا ده چې له ځان وپوښتئ چې زه اوس څوک یم. کله چې تا له ځان وپوښتل چې ته څوک یې او ځان ته د جواب ورکه، د هغې نه وروسته دوهمه پوښتنه له ځان نه وکړه چې زه غواړم څوک واوسم. مثلا زه له ځان نه پوښتم چې زه څوک یم، زه وایم چې زه یو ډاکټر یم. زه غواړم څوک اوسم، زه نه غواړم ډاکټر اوسم. زما اصلي هدف دا دی چې میلیونر شم او د هغې نه وروسته د هیواد ولسمشر شم. دا لومړۍ پوښتنه او دومه پوښتنه خو شوه. دریمه پوښتنه ډیره اساسي پوښتنه ده. د هغه څه دپاره چې زه غواړم اوسم ما څه کړي؟ زه غواړم ولسمشر شم، د ولسمشر کېدو دپاره ما څه کړي؟ اکثرا زمونږ کوم څه چې یو په هغې کې راضي نه یو، اما اکثرا زمونږ کوم څه چې غواړو اوسو پې پوهېږو نه. یو ځوان دی، والا ډاکټر صاحب زه خوشحاله نه یم په خپل ژوند کې. ولې خوشحاله نه یم؟ والا ژور خفګان لرم، وظیفه نشته، بیکاره یم، پیسې نه لرم. ښه غواړې څه اوسې؟ والا غواړم بریالی اوسم. بریالي اوسېدل صحیح ځواب نه دی. ته باید مشخص کړې چې بریالی په څه شي کې اوسې. یو ښه بریالی ډاکټر اوسې، یو ښه بریالی انجینر اوسې، یو ښه بریالی سیاستمدار اوسې. نو اول ته باید ځان وپېژنې چې ته یې څوک، غواړې څوک اوسې او د څوک اوسېدو دپاره دې څه کړي. ځکه خو زه بیا په ډېریو ځایونو کې نیوکه کوم په هغه خلکو باندې چې موټیویشنل سپیکر دي یا خلکو ته تشویق کوونکې خبرې کوي، او زه موټیویشنل سپیکر نه یم. زموږ موټیویشنل سپیکر تاسو یوازې تحریکوي پرته د دې چې لاره درته وښیي. زه نه پوهېږم دا موضوع څنګه تاسو ته بیان کړم. یو مثال در کوم. مثلا فرض وکړئ یو ماشوم دی، یوه مور لري چې هر دقیقه ورباندې چیغې وهي، فلانکی کار وکړه، بستانکی کار دې ولې ونه کړه، ودرېږه، دلته راشه. د دې مور ټول کار په خپل زوی باندې چیغې وهل دي، او دا زوی وایي چې یاره زما مور هېڅ یې زده نه دي پرته د دې چې چیغې ووهي. نو یوه ورځ دا زوی د سړک نه تېرېږي چې موټر راځي او موټر لږ پاتې دی چې دا ووهي. مور چې هر څومره پې چیغې وهي، دې ماشوم ته د مور چیغې مهمې نه دي، ځکه ټول عمر په دې ماشوم باندې مور چیغې وهلي.
پس باید زده کړئ چې د خبرو اوریدلو مسله یوازې مهمه نه ده. تاسو چې دغه اوس ګوګل کې سرچ کوئ څنګه خپل ژوند جوړ کړم، په زرګونو خلک شته دی چې تاسو ته وایي څنګه خپل ژوند جوړ کړئ، تاسو ته نصیحت کوي، تاسو باندې چغې وایي، تاسو ته لارې ښیي. په شمول د هغوی یو زه یم، زم خاص نه یم، دا اوس لګیا یم تاسو ته نصیحت کوم څنګه خپل ژوند جوړ کړئ، څه رقم ته یې جوړ کړئ، چې شی وکړئ، راپورته شئ، فلان بستان. یو د دوی خبرو مهم نه دي مګر دا چې تاسو په خپله عمل ونه لرئ. که زه څومره تاسو سره خبرې وکم، که زه څومره تاسو تشویق کم، که زه څومره تاسو ته لار وښیم، که چیرته تاسو عمل ونه لرئ نشئ کولی خپل ژوند بدل کړئ. پس خبرې کول یوازې د حل لاره نه ده، یا خبرې اوریدل یوازې د حل لاره نه ده. اکثرا هغه خلک چې ماته وایي چې ډاکټر صاحب ما ستا ټولې ویډیوګانې ډاونلوډ کړي، هره ورځ یې اورم، زما ژوند کې تغییر راوستی. تر هغې زما خبرې ستا په ژوند کې تغییر نشي راوستی تر څو ته زما په خبرو باندې عمل ونه کړي. مهمه نه ده چې زه په هغې عمل کوم که نه، اما که زه تا ته وایم سهار وختي راپورته شه او ته دا ویډیو اورې او تشویق کېږي، خو شپې ویده کېږي او سهار بیرته 10 او 11 بجې راپورته کېږي او هیله لري چې بریالی اوسې، نشي بریالی کېدی. نو ځکه ته باید د سختیو نه تیر شي، ځکه ته باید ستونزې وزغمې، ځکه باید ته خطرات ومنې تر څو وشي کولی بریالی اوسې. د هر هغه چا چې تاسو تشویق کوي په ژوند کې چې بریالي شي، خبرې اورېدل کفایت نه کوي. که چیرته د یو چا خبرې تا نه مجبوروي چې عمل وکړي، او که چیرته ته دا عمل دوامداره نشي کولی، ته نشي کولی تغییر وکړي. پس په هیڅ شکل باندې په خپل ژوند کې تغییرات راوستل اسانه نه دي. که ته غواړې مثبت تغییر وکړي باید د سختیو نه تیر شي، که ته غواړې مثبت تغییر وکړي باید مشکلات ومنې، که ته غواړې مثبت تغییر وکړي باید د کورنۍ خبرې ومنې، که ته غواړې مثبت تغییر وکړي باید د خپلو ملګرو خبرې ومنې. او بالاخره د ټولو سختیو او مشکلاتو نه په تیریدو سره کله چې تسلیم نشوې ته کولی شي بریالی شي. او په کوم وخت کې چې ته بریالی کېږي په خپل هدف کې، بیا تا ته خپلې ټولې سختۍ ډېرې ساده ښکاري او وایي چې ښه دی چې د دغې سختیو نه تیر شم تر څو د ژوند په اساسي ارزښت باندې پوه شم. نو هیڅکله راته مه وایه چې سخت دی. که چیرته ژوند سخت نه وي، که چیرته اهدافو ته رسیدل سخت نه وي، نو هغه خپل ارزښت له لاسه ورکوي. که هر څه شی اسانه وي نو ولې باید هغه کار وکړو؟ دغه اوس ستا په ژوند کې ډېری شیان شته دی چې په اسانۍ د لاسته راوړي، اصلا ارزښت نه ورکوي. تاسو د عربستان شیخانو ته وګورئ، موټرې لري، بنګلې لري، پیسې لري، هغو ته بیا پیسې، موټرې او بنګلې هېڅ ارزښت نه لري. موږ ته ارزښت لري چې تر اوسه هم لاسته نه دي راوړي. په مجرد د دې چې موږ هغه موټرې او بنګلې او شیان لاسته راوړو نور راته ارزښت نه لري. نو په ژوند کې تاسو باید د هغه شیانو لاسته راوړلو دپاره ژمن اوسئ کوم چې سخت دي، او هغه سختۍ باید ومنئ تر څو بریالي شئ. که چېرته وایئ چې سختۍ نه منم او غواړم بریالی شم، دا تر ټولو غټه تېروتنه ده. انشاءالله چې پوښتنه د ځواب شوې.